ویلې کېږي د یوه خبره ده چې په یو کلي کې سرکاري هینپم و او دا هینپم نه به د ټول کلي خلکو به تیوبه وړلې او چې کله به شپه شوله نو د دغه هینپم د خوا نه به د هینپم ډېر تیز تیز اوازونه راتلل او د دغه د وجې د ټول کلي خلک ډېر پریشان و او په دې سوچ کې و چې دا به څوکي او د دغه کلي خلکو د شپې دونه جرأت نه شو کولی چې د خپلو کورونو نه راوتلي وې او دغه هینپم خواله راغلي وې او خیال یې کلی وې. ای زما خوری تا تا پتا دو کنا بیگا دش پید دی هن پم دخوان دیر تیز تیز آوازو نرات لل پتنی چی دا بچو کی چی دش پید دی هن پم دو بوڑی او زما خوری دا آوازو نمنگ موری دل خو پتنی چی دا بچو کی چی دش پی پا دولس بجید دی هن پم خوال رازی او بطی اولی که ارسو دی نو ما تا پاگلان خکاری دی چی دش پی او بوڑی او پا دی که چطیم پس شپه شی چکلا دشپی دولس بجی شی نو دا هینپم دا خوانا دیر تیز تیز آوازون رازی او هینپم پا خپلا مانی وخلکی گی او بطی روزی او دا طول کلی خلک دا آوازون آوری خو پای چاکم دونا جورت نشتره چی دا دی هینپم خوالا ورشی او چکلا سار شی نو دا شازیا خوالا خپلا مرگر رانی راشی او شازیا تا اوائی ای زما شازیا خوری منگی دی روالا رازه چی دا هن پم نو براولو ززان ننش مطللی ال تیریگ ما رازه دوان بلال شو او دا دین پس به شازیا خپل منگی رواخلی او دا خپل مرگر رانی سرا یوزی او بولا روانشی او کلا چی دی دوانا دا هن پم خوال راشی نو دا هن پم خواتا پزما کمانی د خپي او عجيبه غونته کې نشان وي نو د دوانه ډېر زیات ویریږي او رانی شازیا ته وایي اے زما شازیا خوري دا نشان ماته د انسان د خپي نخکاریږي دا ټیک د بالا د خپي نشان دی د بالا او زما رانی خوري ستا خبره صحیح ده ځکه چې د انسان د خپي خودونه غټ نشان نه او دا د ډېر غټ خپي نشان دی کېدې شي چرته د هن پم خواله د شپې بالا راغلی وي او په دې کې بلی وي شپې لا د اغه هن پم د خوانه تیز تیز آوازونه راځي نو به شازیا خپل مور ته وای اے موري زه اوس د هن پم خواله ورزما او خیال کوم چې دا څوک دی چې ارش فرازي او د دې هن پم نه په تیز تیز آوازونه وباسي او کو دا ارڅو کې نو دې ته بس د سبق وروخه ما چې دا به ټول مریات ساتي ځکه چې دا ارش په منګ د خوب نو باسي او زمن خوب خرابې د دې سره بنن ز ضرور ګورم اے زما شاز یا لوري پری دا وک ارڅو کې خپل کار وکي ته د خپل کور نه مو زیاده خونی مشفه د خپل خوب دی وکا او شازیات خپل مور ورته ډیر وي خو شازیات خپل مور یو خبرم نه مانی او د خپل کور نه وزي او کله چې شازیا د هن پم خاله راشي نو د هن پم فاته یو چړیل ولاړوي او هن پم وخی کله چې په د شازیا سترګې ولګيږي نو شازیا ډېر زیات ویریږي آلی ما خوستاسو د کلیوالو ډیر زیات انتظار وکړو خو هیڅوک هم د خپلو کورونو نه د شپې نه راوتل او ته پخپله دلته رالې د دوه ورځو نه ماته یوه کوپړه یم د خوراک دپاره نه ده میلاو شوې زما خو په سر باندې دړ شو د دې هینپم په وانه وانه ډېرې ورځې پس ماته دا یو شکار میلاو شو او د دې نه پس به شازیا چړیل ته مینتونه شروع کی خیر دې ماما پکا ما ته سموایا زو بیر دې هن پم خوال نه رازم او شازیا اغه چړیل بلا ته ډیر زیات مینتونه وکي خو اغه چړیل بلا د شازیا نه سر کټ کی او د شازیا سر وخوري او چې کله سار شي نو د شازیا مور د خپل کور نه راوځي او د کلی په اړ یو ځای کې ګرځي او د شازیا خیال کوي خو شازیا په یو ځای کې نه میلاویږي او د کلی د هر چانا تپوسم کوي خو یې چاته هم د شازیا په باره کې پته نه وي او د شازیا مور په لار باندې روانه وي چې مخې له ورلا د شازیا مرګری رانی راشي نو بیا د شازیا مور رانی ته ووایي ای زما خسته لوری شازیا خو به تا نه یې لیدلی د شپې د کور نه وتلې ده او د اوسه پورې بیرته نه ده راغلې پته نه یې چې هغه به چېرته تللې وي هغه خو ستا ملګرې وه تا ته خو به یې پته نه یې
اے تروری ما ته خو پته نه چې شازیا به چرته وي، خدا را ته ووایه چې شازیا د شپې د خپل کور نه ولې وتلې ده؟ خیر خو به یي که نه؟ اے زما ښایسته لورې، د شپې د هنپم د خوا نه ډېر تیز تیز اوازونه را تلل، نو ما ته شازیا وویل چې زه د هنپم خوا له ځم او خیال کومه چې دا څوک دي. او ما ورته ډېر وویل چې د شپې د کور نه بار مه وځه، خو هغې زما خبره ونه منله او د کور نه ووتله او لاړه. راځه ترورې چې د هغه هنپم خوا له لاړ شو او خیال یې وکړو. او د دې نه پس به د شازیا مور او ورانی د آغا هنپم خوا له راشي او چې خیال وکړي، نو د آغا هنپم خوا ته په ځمکه باندې اینه پرته وي، او کله چې پرې د شازیا د مور سترګې ولګېږي، نو د شازیا مور ډېره زیاته په جړا شي او د خپل ځان سره ووایي، چې دا اینه دلته څنګه پرته ده؟ هسې نه چرته ده، زما د لور د شازیا خو به نه یي. او په دې کې څه ټایم پس په یو پټي کې شازیا مړه پرته وي او سر پسې نه یي. دا ظلم به چا کلی زما د لور سره؟ زما خو د چا سره دشمنی نشته دی. او په ټول کلی کې د شازیا د سر د کټ کېدو خبر خور شي، بیا د ټول کلی خلک دا فیصله وکړي چې د دا هنپم نه به څوک اوبه نه راوړي، او بلې شپې له هغه چوړیل بلا د هغه هنپم نه اوازونه وباسي. خو د هنپم په اوازونو باندې څوک هم د خپلو کورونو نه نه راوځي، نو چوړیل بلا له ډېره زیاته غوسه ولور شي. زما څونه خیال دی چې د دې کلي خلک ډېر زیات خیر شوی دی، اوس یې څوک هم د دې هنپم خواله نه راځي. او داسې خو به زه د ولږې نه مړه شم چې دا خلک نه راوځي. خو ته ورېږه، زه له دې سره یو بله طریقه کومه، دا خو داسې نه راوځي، خو چې څه وکړم؟ یو شکار خو مې په سوچ کې رالی، او په دې پسې به وزه ضرور ځم. او د دې نه پس به هغه چوړیل بلا د شازیا د کور خوا له راشي، او د دې نه پس به هغه چوړیل بلا د شازیا په اواز کې د هغې مور ته اواز وکړي. اے موري اے موري، دروازه کولاو کا موري. او کله چې د شازیا اواز مور واوري، نو مور فوراً د خپل کور دروازه کولاو کی او د خپل کور نه بار راوځي. کله چې په چوړیل باندې سترګې ولګېږي، نو هغه ډېره زیاته ویریږي. شازیا لورې، دا په تا څه شوي دي او ستا نه څه جوړ شوي دي؟ ځکه ما شازیا مازیان یم، ستا شازیا خو وختي عزم شوي ده، اوس به ته زما خوراک جوړېږي. او بیا هغه چوړیل د شازیا د مور نه سر کټ کی او وی خوري. او کله چې سار شي، نو د شازیا د مور مړی د خپل کور مخې ته پروت وي او سر پسې نه وي. او کله چې د کلي خلکو ته پته ولګېږي، نو د کلي خلک ډېر زیات پریشانه وي او د خپل ځان سره دا سوچ کوي چې دا ظلم څوک کوي او ولې کوي. او په دغه کلي کې د خان په نوم یو کس اوسېدلو چې هغه به سار بازار ته تللو، اولته به مزدوري کوله او بیرته به د شپې ناوخته خپل کور ته راتللو. او په سار کې خان بازار ته د مزدورۍ دپاره تللو چې خپل خزه ورته وای. اے سړیا، ته خبر خو نه کنه، په دغه وړاندې ځای کې په یو کور کې مور او لور اوسېدل، او یوه شپه د یوې نه چا سر کټ کو او بله شپه د بلې نه چا سر کټ کو، او سرونه هم نشته دی، پته نه چې دا ظلم به څوک کوي. او چې ته کله بیرته کور ته د بازار نه راځې، نو لږ په ټایم باندې راځه، ځکه چې حالات ډېر زیات خراب شوي دي په کلي کې. دا څه وې ښځې، دا خو ډېر غټ زیاتی ورسره شوی دی چې دا ظلم به څوک کوي چې د شپې راځي او د خلکو نه سرونه کټ کوي او سرونو پته هم بې نه لګي. و ته یې څه پروا مه کوه ښځې، دا پته به نن شپه زه ضرور لګوم چې دا ظلم څوک کوي چې د خلکو نه سرونه کټ کوي او د هنپم نه اوازونه اوبه. او چې کله شپه شي، نو خان د بازار نه راشي او د هنپم خواته یو سیټ ته پټ کینیږي او دا پته لګی چې دا ظلم اخیر څوک کوي. او خان د هنپم طرف ته خیال کوي چې په دې وخت کې د هنپم خواله یو چوړیل راشي او د هنپم په وانه باندې شروع وکړي. نن با
بززان لشکار گورما او دا سر بی خورما زکا چی دیری ورزی وشولی چی ما دا انسانانو سرونه ندی خوللی او کلا چی خان آغا چوڑیلوی نی او دا آغا چوڑیل طول خبری واوری چی کلا سار شی نو خان دا خپل کلی طول خلقو تا دا چوڑیل پا بارا کی خبری وکی او دا دین پس بی دا آغا کلی مشر دا کلی طول خلق یو زیتا راجمه کی او ورتو وای ای د کلی خلکو زمنګ مخی ته یو خطرناک دشمن دی او د دې د ختمېدو د پاره یو لار شته دی او هغه لار دا ده چې درې ورځې به موږ د خپلو کورونو نه نوزو او په خپلو کورونو کې به بند ناست یو هسې نه چرته هغه خطرناک چوړیل زمونږ د کلی نور څوک خپل شکار جوړ نه کړي او دغه شانې چې موږ په خپلو کورونو کې بند کینیږو او د خپلو کورونو نه راونوزو نو دغه شانې به دغه خطرناک چوړیل به د ډېرې لږې د لاسه به مړ شي او خپله سزا ورته میلاوش او زه په دې کلی کې د درې ورځې د لاکډاون د پاره اعلان کوم او د لاکډاون باوجود بم هغه چوړیل هغه کلی ته راتللو او دا کوشش به کولو چې زه به په څه طریقه باندې د دې کلی خلک د خپلو کورونو نه راوباسم او درې ورځې هغه چوړیل په هغه کلی کې ډېرې طریقې وکړلې خو د کلی هیڅوک هم د خپلو کورونو نه راونه وتل نو هغه چوړیل د ډېرې لږې د لاسه راپرېوتلو او مړ شو او خپله سزا ورته میلاو شوله نو ښه ملګرو د دې خانی نه وڅنا څه سبق تاسو ته ضرور میلاو شوی وي نو بس ملګرو که دا ویډیو چرته ستاسو خوښه شوی وي نو دا ویډیو لایک کړئ د خپلو ملګرو سره شیر کړئ او که په چینل باندې نوي وي نو چینل ورسره سبسکرایب کړئ او که هر چرته وي نو خوشحاله او آباد او بریالي اوسئ او اوس مالا راکړئ اجازه د لوی الله پامان.